نن دریم کال مخ کې د پخپل باندې یو ویژن تاواله کو ودا به یورپ ته سي ترکی پورې لاړ د شپې اچانک را پاسي وی وی لا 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 دوا کوم چې لا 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 پیدا کی سونار مو دوشوا چستا ستا د بچی رابطه نه کی تقریبا دریم کال وشو ایجنٹ پر دے کا سپرے دے چخپل سکا پلار دی شی کنا سکا پلار چتا دا غن شوی او اغه ایجنٹ شی پاغه به اعتبار نکی نورلا بچا ته مونږ نه خپای مونږ نه سغلت شوی دا غه د وجه ته مونږ سره کانټیکټ نکی یا نور سم مسلې مونږ خیر ز مونږ اولاد مونږ ته نه معافی غواړو بس ته ستانیا ته کینسر ولګیدلو نکد په حق رسیدلو یو زو مور دی پاتیو دارونه دی کما ته مو زوی رنګو کې چې یار ابو جزه په ایرپورټ باندې کوزیګه ما په فلانکی ټیم کې زما فلیټ ته نو زه سوچ کوم چې زه په سوکم زه په لکور ته لاړ شم سوک بزان سره وړم سو خوشحالي به مناوم سب کوم سب نو کوم جی سچل کی اجي سټم نو مخه منجو ویل کی جا بنګو نه وی کنه جی کوروالا مې ونه دی په گیټ کې ولاړی وې زم جمعه تلا لا لا دوه کوم شي الله زما لا لا پیدا کی دې دومر پی یا او جی د شپې اچا نه کرا پاسي وی وې لا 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 دوه کوم شي الله لا لا پیدا کی دا هډه رکوټه ما شوم دې ستا په دی خو په درد پی کی دلته د حالات راو بالکل بو هی جی دې سټم زموږ داسې کور کې د لا ذکر کو نو دې موږ ته وی پریشان کیګم مخه فکی وزت ہوا کو ملا بلا لا پیدا کیوں بسم اللہ الرحمن الرحیم ندین مخ کے چما کلی موے بچاؤ کو زور کو اوسل کے منگ تکے ہو دے اور داسے بات ددے جاوید زوے نور اللہ نن دریم کال مخ کے تو پخپلا ماندی یا ویجن تاوالا کو ودا بھائی یورپ تسی ترکی پورے لاڑ ترکی نو یونان تو داغے نہ پس یو ڈیر الوے خاموشی ایجنٹان دو پیسے لی اوستا بچے مرگ لور گئی حضر منو دنوتی اسی دن کے دا جاوید گول کپے خرسی پدے صدر کے ابر اس میں پروگرام کو نو ماتے وے کار میں مائے وائے وی نا کار میں دے نو مائے وائے کنا میں چمار دکھی سوورے دن مائے سیب انشاءاللہ ملاقات پسر کو ننے پا درشل رادن نشما دسر دو دری خبر کو ما جاوید آ اللہ دے غم تمامی کا دا قصہ سوا نور اللہ سنگھ لاڑو سر جی دا بیسیکلی دا سے مسئلہ ہو سر جی جی منگ دا تر دا لور وادو نو منگ آگے کے ناستو دا تر زمان ٹول من کے ناستو نو ما دے ترو نو تیوی علی مالیار ملما سر لگ حلپ ہو کی مازے ما دے رجیات غریبی دا مازے کوشش کم دا خپل زوی بار واسطو ما نو ما تا دی ترو ویل جی دا لشل ضرور روپو مسئلہ نا جیزے تاسو سارا هل در سره کوم وې دې باندې رګټ روپې لګي زموږ د وس کار نه دي نو ما ورته مال د 50000 نه کم دي کمی مکوي د لکو نه زیاتې مکوي نو مزه باقی لندین ورته برابرو ما خو دې تر نو ما ته چټ انکار وکړلو په سهار چې بیا من کار ته لاړولو نو داتر زمون زما ماشاءالله 15 تر نه دي 15 وړ تر نو مخ خپل خپل یو بچی تیار کړلو مال وي بس دیم در سره منګه استو نو موږ ایجنټ سره خبرو وکړل چې ایجنټ سره خبرو وکړل کړه چې زموږ د کسان ایران ته ورسېدل نو ایران کې موږ هغه ایجنټ سره وران شو چې وران شو نو موږ هغه ایجنټ پرې خودلو د تر زمون می چې کوم دی واپس ټول راغلل په خبر ته واپس ټول خپل کورونو ته راغله سرجی نو بس په کې الله تعالی بس انسان نه غلطیانی کیږي سرجی نو دی واپس کورونو ته راغله زما دی جوړ ویل چې ابو جی تا پیسې د بل چا نه قرض راغستې دی او ستا وس نشته دی خلک پم ده باندې تم دی چې راځه د جوړ به ورسیږي او موږ به واپس په پیسې را واستي نو که زه اوس کوټه در شم تا پیسې به د شپې د ورځې قرضاران در روان وي او تا به بیزا تکي تا به دغه کوي نو زه نه درځم ابو جی خیر دې مال دلته ایران کې څه چلو کوي نو زه بیا لګیوم په ایران کې ما غته یو کسل ته پیدا کړل سرجی هغه په ایران کې تقریبا دوه درې میاشتې کار وکړ دو درې میاشتې په هغه ایران کې کار وکړ بیا د نور الله د ترور زوی وو پته نه لګی چې هغه د نور الله نمبر د کم سیټ نه پیدا کو هغه په ترکی کې وو نو هغه سره کانټیکټ وکړلو سرجی ارشاد نو میدو نو بیا نور الله ما ترنګ وکړل چې ابو جی بس دې ایجنټ سره خبرو کو دا ایجنټ ډېر تکړه ایجنټ ته ارشاد وروړې دی او دې کړی دی واغې کړی دی نو سرجی ما ورته ویل ملته پرې د مزه تا تخپل مل ایجنټ پیدا کوم مل به د پیښور وي ابو د پیښور یا زما د علاقه وي مزه بغه سره په جبه پويګم مزه تا ته ماته ماته د سرجن خې چې ته ماته ماجر خې زب سبا غ پسنه شم ته به ما پسنه شرات جاوید ته پوز نه کوم د ایجنډ د افغانستان او کده پاک د افغانستان او سرجی سونار مو دوشوا
چستا استاد بچی رابطہ نگی تقریبا درینم کالو شو سر جی کوس ایجنٹ تا سر پدے کہ سر جی پ ترکیو پ بارڈر وا ترکیو د یونان پ بارڈر ونی زما د جو ناس تو چ دما سره دا خبر وکړه لا چ منګ بیا بیګالا گیم را کی یا و منګ لا سبا گیم را کی سر جی نو ما ورته مزر ټیک شو لا چ پ سبا شو نو ما ورته رنګ وکړو ایجنٹ تا ما څنګه چلے کس شو لو وکس روان دی پ لار کی دی نو دری ورځ دما تویل چ دی پ یونان کی چ کم دی انټر شوی دی یونان په خور کی دی مزل کی سونه مدارابطه اوستا اوستا ر بچو زما د بچی رابطه چ دلته د پاکستان سره سټم دی روان شو سر جی تر کې در پر یونان تر پر بارډر پر زمون کانټیک کو یو سو میاشتې رابطه استاد به من سره لو پینځه میاشتې زمو د کانټیک کو جی نه پچی کانټیک ختم شو بیا رابطه ونه شو بیا رابطه ونه شو کی به ایجنټ جواب صدر کا ځکه ما ته ایجنټ دا ویل په شو دی روان دی پلار کې دی درې ورځې بعد بیا د ما ته ویل دی پولیس نه ولې دی نو مال دې کم ځکه پولیس نه ولې دی چرته یو ډول ویژه بتا ته سبا معلومات در کما بیا چې په سبا شو سرجین ما ورته ما څنګه چلې وی دی په یونان کې فلکیو جیل ته وړې دی ملخنو مل په فلکیو جیل کې به وسه چل کیږي د خو ایجنټان دی ز درې میاشتې په دې شو باندې د اولو بولم راولو بولم چې نن دې سبا دې نن دې سبا دې جی زه خواله سه به مزه پلارم زما زړه درد دي اوس هغه اوس سوي هغه اوس وې چې نشته ما له پته نشته دې سرجي وې نه هغه دا خبره کولی شي چې ته پلار ته وې چې تاسو وې نشته هاو جی بالکل ډایرک درته کوي ما له پته نشته لري سرجي دا خبره از غمل شي زه چرته از غمل شم سرجي بیا چې سټ ما ایجنټ سره لاندې شروع کړل بیس مو سره شروع کوم ما د ایجنټ کور را پیدا کوم ما د ایجنټ نکر را پیدا کړل سرجي چې ور پشال ته ورغل ما د دین کې کینولو ما ته دا غني کوي ویل وی ګلاب چې کم دی د کور نه تخته دلې دي د ته مونږ وعده کړی د خپل کور والا سره یو میاشت را کړی دا میاش بعد د خپل کور والا پرې خې د وېدې شپګم ووم کال چې خپل کور والا ته رنګ نه کوي وی کور والا هغه د سر سره پراته دی تاسو غ ایجنټ هم د خپل نوم تخته خپل نوم تخته دلې دي سرجي اوس د نکوم دا بچی وره د زین رکیږي د رزق خبرې دي دا خو جيبه د قسمت خبرې خو سټم کې والد سیم نه غلطي او شي مشرانو نه غلطي او شي فزان مست سوي دا وخت سوي نو خدا وي مچ ډیر خیال کوي ایجنټ نه دی ایجنټ پر دې کا سپری د چخپل سکه پلار دي شي کنه سکه پلار چې ته دا غنه شوی او هغه ایجنټ شي پاغه به اعتبار نه کی سړی ډیر خبر شي دره د مشریز یو سیوا دره د مشریز یو او د سره بیکار روزګار کو سو گزار حال سبق وي او کدی به وسی شي ټکا پک به کول اوس بیا وای سره د رور تر وی راشک نه بچي زه خو رور ته يم چې راشک به زمون نصیب کې نشته دي سر راشک خبره وسرو کدا به ډیر لري پرستا وای ولی نه کو سر جی مونږ خو ډیر دعا غالي ډیر مونږ نه ډیر او د سره ډیر دعا غالي کې جو صدر کې جو سو کار کوم سر جی ها جی دا جی نور الله یاد دی ولی نه ثابت او را ثابت اش په غریب د ماغي په خیالونو کې پروت یو بی بی وګون نشپن افلون او د تهجد او غون نشپ جړاګان سودا درینم کال سنگ تیر کړی د کور کې سما هولي یار سر جی بس چراش یو هم غمی چیزو هم غمی آجی تو مخ پس کی مړنه لګی حصہ کی مړنه لګی ترونو کی خبره سم انتظار په دې اخترونو کی ولا چې تیر اختر ما یې یا الله چې زما رو وسونه خبره مې سر جی آجی دا خپکی ګور پسې آجی لازمی خبره دا کرور دی جی و ته راشه خزو دا پروگرام ډیر لری لری زی خزو راشه ته راشه و ته داجی خپه دی او رابطه وکا رابطه نه کوي کنه سر جی درنیم کاله وشو او مشرور زمون د سر سوري وشو ګرانو د باندې ولی نه سر جی دون راوانی ګرانو چې د خپل ځان نه ځه ا زمون د خبرونه ډیر لری لری پوری زی هغه د یورپ مرګوی چې په دې پروگرام کې موږ سره مرګرتیو کی دا نمبر زه د جاوید بای تاسو ته دا نمبر لګ راته 0346 0349 72 15 یو ځل دا خپل نمبر بیا وای 0346 0349 72 15 دا زما جیز نمبر دی په دې مور سب شته دا بل نمبر هم تاسو لیدر کوم زونګ 0317 0674 34 55 جی په درمنو په دا نمبر جاوید سره رابطه وکي او هغه مرګری چې په یورپ کې دا غینو کا خخه دا پویږي چې وای دا کیم ته عدالت کې دا مشوم چالي دی تصویران مسلسل په دې پروګرام کې چری جاوید بھائی دا وخت ابرز مې پروګرام کو نمور ډېر چې والی کار مې را بشینو پرونه ته چا ټلیفون کوي دا مردانه را روان کړي او ډېر دعا کوي بس وی کرا زینو مې اوس نیمه شپه دا خو به زم چې دا بچي دا کور ته ضرور رسی کنه نو ډیر بخیا پروگرام نو ټچ موبایل له خوري شي اما شوم چې ته مدرسې کې سبق وي او بس مور ورشه ته پلاک ور کړو تر پلا ری جیل کې نو قدر مونو غراغه او مور وصول کو دا ستاسو دعا وا جاوید بھائی دا وخت بچي ته سویل غواړي نو بیل زه خو بچي نور الله بچا ته مونږ نه خپای مونږ نه سغلت شي وي دا غدا وجه ته مونږ سره کانټیکټ نه کې یا نور سم مسلې مونږ خیر زمونږ اولاد مونږ ته نه مافي غواړو بس ته وګوره ستاسو وجه مور پلار دواړه لاړل د خپګان د وجه د پریشانې د وجه
ستانیا ته کینسر ولګیدلو پلار دې په نیکه دې په حق ورسېدلو یو زو مور دې پاتې او دارونه دې بس د الله سره د مونږ اشتري او باقی د یو د یوسف جان د ویډیو د لارې زمونږ د کسره ده چې ان شاء الله دا ویډیو برنګ پلرنګ وروډیو ان شاء الله را پیدا کیږي بس کچ یوسف جان به ډیر کسان دې ویډیو د ذریعہ را پیدا شي وي دي ډیر مهرباني د پلار احساس او د جذبات ترجمانی سو کم نشي کولې نه شاعر نه ادیب حسیبا اوخ کی ندی دا ډیر بخکل بیانی غوره دا ډیر زور اور بیانی فزدی کا کنه تا غوره کنه تا دی کا کنه تا غوره کنه دا غوره بیان نه واندی او ته را شخه را شستا انتظار ته خا را شستا انتظار ته تا ته اچ خپل رو ته برا را کوټه وکړس دا بچان سو یا دا ټول تاته چې کینی یا تاته چې وګوري یا بیبی ته چې وګوري د خو سرجی چې مونږ کوټه را شو کنه سرجی ټول د یو بل په ورونو باندې پویږي چې را سم مسله د خو چاته احسار نشو کولی ځکه چې مسله مونږ باندې داسې راغله چې کله زما د زوی لاړو نو خالص سم په حق رسیدلو د ډیره خفګان بیا مې دا غد د وږي چې کم دې زمونږ مور ته کینسر ولګیدلو د خفګان د وږي جی اغم پکې لاړله نو ډیر سخت مسلې را باندې تر ستا انتظاري هر اختر نه چې هر شپه هر ورځ هر غنټه سرجی یقین ہو کہ سر جی جیسے کل پکار کے الاڈ میں پتہ سوچ فکر کے ماں کما تھا میں اس ویر کی چیئر ابو جی زب ایئرپورٹ بانی کو زیگا ماں فلنکی ٹائم کے زما فلیٹ تھے نظر سوچ کم جزب سکم زب پہلے کوٹ الاڈم سوکھ بازان سر اوڑم سو خوشحالی با مناؤم سب حکم سب نکم جی ہر لہٰذا ہر گھنٹہ ہر منٹ زمک پتہ کا سوچ فکر کیجیے جی نخ پرون سر تر سی زما دغه دو درې ټکو سره چې د انور ډیر بخت اور دی منګ ستا بچی نه وینو خو د انور هر سټیکا ستا بچی وینې الله دې کې چا ژوندۍ وي ناس وی د نور دې سری کې ته دا پیغام ورکو کې چېرته نور الله دې ولیده نو بیان ورکا چې وړستلې پلار ستا انتظار کوي الله دې په خیر راواله الله دې په خیر راواله امين.